بلې د ورکومه نه کرشتیا کورمان اشتیاق سیم ده خدا وی په جنګلو د پاره مزه تاسو صرف دومره وای چې په ضلع صوابای کې کې د ټولو نه لوی اسپیتال نه راغلی ډاکټر صاحب دی که د شوګر په د په میډیکل په دنیا کې چې د شوګر علاج دریافت کړی دی او په سوونو بیمارانو سره ښه شوي دي نو هغه ډاکټر اشتیاق صاحب دی که ځای په ځای ګرځېدلی دی کوڅه په کوڅه ګرځېدلی دی او هر ځای کې ور ډبولی دی هغه ډاکټر اشتیاق صاحب دی یوازې دا نه دی نو مخکې تقریبا زه د څلور نوي نه پېژنم چې دغه مشاعرو لی به مونږ تلو کله یو ځای ته کله بل ځای ته د هغې نه پس د ده په تور زړي باندې هم پوره اوبو راسیلو بیا د هغې نه پس د شوګر سره ورسره د ګردې د کاړي که ډاکټر صاحب پېژنګلو سره کومه ستاسو ډېر وخت لاندې تفصیلي خبرې ورکړه ډاکټر صاحب کوي په شوګر باندې ډاکټر صاحب چې کوم ځای یوازې ډاکټر نه دی حکیم هم دی شاعر هم دی ادیب هم دی استاد هم دی ورسره نقاد هم دی تبصرہ نگار ہوں دیکھ پر ریڈیو یا ٹی وی بارے سے تبصرہ راضی ہوں ڈاکٹر صاحب تو مکہ منگ تیلے پوچھ کوچھے ڈاکٹر صاحب دیا خبر ہے کہ منگ اور خود اس پر دیا ہر سارا اپاسو لو خدا دیو سارا ہو کیا خبر ہے ڈاکٹر صاحب اخبر دائے ترا ہوئی دا اگے سارا سارا چی کم دوری شاعر شاعر خود غر ثبوت دائے دے چی اس کم دو وڑو کی دلی پخلو بارے کم غزل لے شن لے بے لمبا شن چی سو جاب تارا سیدم اگر دی بدی خونے نا بیتاب کشتا لے اس پر ڈاکٹر صاحب وہ خیوم پو دو سو انتاجی 149 نمبر صفحه باندې دا غزل موجود دی دا غزل د وجه پکې دا غرمن نو هغه ستې شوی دی بیا هم سندره اړو رابطې کړې دي او سره ډاکټر صاحب هم شوی دي چې هغه به انشاء الله نسبي در سره د کې هغه بدل وشي ډاکټر صاحب میډیکل ریسرچر هم دی اجمل خټک بابا ردی پاک لبا دی وای چې زه روحانیت ګډا کرشتیاک نه اخلم زه د ډاکټر اشتیاق نه متاثر یم د ډاکټر صاحب په سادر باندې د ډاکټر صاحب په واده باندې د ډاکټر صاحب په شخصیت باندې اجمل خټک بابا د دنیا نیکل کړی دي زه چې خبرې کوم رضا داسې ده که نور ته سړی ډیوه ښایي بلنه ورکوم فلسفي ریوارې ډاکټر اشتیاق الرحمن اشتیاق صاحب ته چې راځي تاسو ته په شوګر باندې یو څو خبرې وکړي ډاکټر اشتیاق الرحمن اشتیاق صاحب بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم اول کو استاسو ملګرو ډیر شکریا ده کوم چې چا بیماری د وجه نه او چا د میراوس سب د وجه نه په دې غربزه نه ورسو خو دلته راځه د پته نشته دلته غرونه دي او چینه دي صفا نه راځي کله الله فضل نه چرته چې موږ زونه سره په دې سو خلک زونه مخ کې ناست یو دوه درې ګنټې انتظار وکړي کله چې تر پای ته راغلي سو پای ته راغلي دې کې درما زړه کې مراد څه شو کو لبشت کې دا څه صحیح وو کدارو کوم دا درې سارو بینه سو خلک چې صرف واو چې دانو سره برازیل وانته موجودي او دغه پر سره بیا وسې بو نو ګدار سي هغه پورا دغه نه شي مطلب شو نه دي خبر کنه په دې علاقه د دې نه صاحب زما په مراد دي سری بالا د وزیرستا دیر په سر نه په زړګون کې وایي دغه چې دا سي ورځ نه چې رسوات او دیر او چکدري او شموزو دا عبارت نه پکې زمونږ د تاسو ته اور په زړه میرا اوس هم ډېر شکریا ادا کوم چې ټول عمر په یو ډېر لوی شواکون کې اور چاودون کې تیر شو په لکونو مینوار لی په مخونو خنداګان راوستې دي د هغې د دې ټینشن ټینشن ماحول کې د هغې په مخونو مسکا خوره کړې ده په ټي وي په زرګونو سو پروګرامونه تاسو اورېدلي دي هغې په ریډیو باندې او ټول عمر دې پښتون خپل ژوند قربان کړ دغه کوشش وی چې خپل مینوار څنګه خوشاله کړو او څنګه د هغې مزو کې چې کم نه رو د خوشحالۍ لهرونه واره واره کړو د ذهن په سمندرونو کې په زړونو کې په مصیبت دا دی کومو خلکو چې د نورو خدمتونه کړي دي نورو له خنداګانې ویشتلي دي اول اکثر خپل غم هغه چې کم نه رو د دردونو غمونو سره سر دي لکه ګل چې غوټی چې په زړه وچوي خپله په زړه وچوي او نورو ته د ګل خوشحال خوشبویانې ورکړي خوشحالیانې ورکړي داسې د بده مرغه زمونږ د کروڑو پښتنو کې یو میراوس صاحب دی دویم میراوس زمونږ په ژوند کې پیدا نه شو او زما یقین نه شي چې په سل کاله کې بیا دویم میراوس راشي خو افسوس دا دی چې مونږ د مرګ نه پس دلته کې تمغې تړو د مرګ نه پس چې مونږ هغه هارونه اچوو ډېر کم خوشقسمته دي چې هغه په دنیا کې په ژوند د هغې مونږ قدر کړی دی
او زما کوشش دا وی چې اکثر هغه مشایران په پد په فرض دي چې کوم بډاګار وزور په ستلې ما پر وړاندې ورکړې دي او چې په ژوندون زموږ نه ورشيو لکه نادر خان بزمي صاحب چې پښتو افسانو به کتاب چاپ دومره لوی شخصیت په دولسم کې چې کوم نه افسانو کې افسانه هم شامل ده هغه دلته چا پېژنده کړه زموږ نه په ژوندون یې هغه ورک شو نو بیا زما کوشش دی چې هغه شاعران چې هغه موږ نه په ژوندون مړه دي یا موږ نه تللي دي کوم نام به دي زما یو مشن دا وي چې هغه راژوندي کړو د هغې پذیرایي وکړو دغسې میراو صاحب دغه سلسلې یو کړی ده زما خپل کوشش دا دی چې میراو صاحب به دوباره موږ هغسې میدان ته راولو چې کوم د دوی ټول ژوند د کوم خدماتو نه زار شوی دی حکومت د دې لپاره یو حکومت هم هغه څه ونه کړل کوم چې د دې لپاره په کار وو او زموږ په همکاران ټول نور ایوارډونه واخلي په اخره کې زړه غواړي چې هغه کباړخانه کې خرڅ کړم او دوه ژبه روټۍ به وخورم دا زمونږ دا د مرده پرس کومونه کاري کوم کومونه چې صرف د مرده او قبرونو ته سیدې کول پېژني خو مونږ انشاءالله دا چې څو ژوندي وو زموږ مشر بدای چې دا کیسه مونږ ورته کوو او څو ځله مونږ ورته کړې ده نو زه خپل طرف نه میراو صاحب ته شل زره روپۍ انعام او یو ایوارډ چې کوم دا به انشاءالله د هفته نه زه ورکړم دا زما د خپل وړوکي دیوس مطابق یو وړوکی کوشش دی او غرض مې دا دی چونکې ما سره دومره دیارلس څېدلې دي مختلف ټیوي څېدلې دي زما کوشش به دی چې هغه خلکو ته دې خوا پاملرنه وکړم چې کوم د وس واله خاوندان دي چې هغې والا خپل لس مطابق چې کومې دومره څوک وي دا غریب شوګر دومره خراب کړی دی زموږ اوس مور اکاتو شو دی زما نوم ډېر مخکې اورېدلم دوه درې کاله مخکې دی فون راغی زما کلینک ته نو ما ته اسسټ لوی زیا ویرانو صاحب وو خو پته نشته چې بیا څه چلو شو نو دی بیا دوباره راکتول شو نه بهرحال بهران کې دی ته هځي ښځې ښه دی واردي سکرټریفون شو خو هغه د مخې وفات شوی ده او هغې د پاره دوه درې کاله مخکې زما ذکر اورېدلم بیا ورته بهر ملکونو نه ملګرو ټلیفون نه کړي نو ما سره اوس راورسېده نو شوګر د لاسم ډېر خراب شوی دی نظر هم دغسې حال دی وجود او دومره مینوال راځي څوک خبرې اوري د مفتو څوک تېره دپې اوري څوک به سره تصویرانو باسي هغه درته وایي چې څوک راشي د ورځې مطلب په سلو زرګونو او ماشومان راځي یو وره بیولې چکې دی بل وره بلې چکې دی یادګار دپاره او الټه په کې دا وي چې وټړې دی څوک پیسې ورکړي څوک ورنه کړي زما کوشش دا دی چې مطلب د خلکو توجه راوګرځوم چې هغه دې راشي وټړ ته چې مو سره سی وایي هیلپ وځه کوي او په خپل ما کو څه کوي چې اسکل دا د دې لپاره نو دا د دې لپاره چې نور کې هغه چستو پیدا کو هر مطلب دا چې زر په مور سیوا په دې غرض ورګړي چې نور تم دا غلار کوم چې دې سپورټ دي په دې رنجو مې پر دې وټل دی هغه په ټکا غست دی یا سب ته دی یا د څه دی او حکومت ته موږ دا خاص ان شاء الله چې زما د شل زر په دې سر په یاد ګرنه او ایوارډ پر راځو ټک بابا رو وي چې دا هغه مطلب یاد تازه کو پاږي وایي او بیا به چې کوم نه سو برسم که واسه ان شاء الله پټولو چې دغه باندې زما دا کوشش میرا اوس چې دا حکومت څنګه درو کار حکومت ته چې هغه تاسو سو نه د نوې ګلدر کې چې تاسو پرستاو کی او د خپل आवाज وزه ایوانون ته رسوم حالکه زه ډیر معمولی سره ما ته وزیر اعلی اوس کې په پښتو باندې ایوان ملاو دي انو زموږ په خپل د ضرورت نشته او زما کوشش بدای چې تاسو خدماتو اعتراف وشي خو په پوره دنیا کې یو پښتون داسې نشته چې میرا اوس نومې نه اورېدلې دا ځکه کنه یو دومره مشهور سره افغانستان کې په پاکستان افغانستان کې په امریکا کې پښتانه دې میرا اوس نومې اورېدلې نو مطلب دا چې دوی میرا اوس څخه درازي نو د بل کادر کو په ځوان باندې دا څه چې کار کومو کې کته کول بیا مطلب دا چې اده وي په خپل وخت څه پایله شي مالک کړی دی دا صحیح صحیح بدل وطن چې نو کې اور ان شاء الله ډېر څه دې وطن چې تر اوړم باقی تاسو سره څه خبر کوم زه زه ډېر شکریا ده کوم چې په دې رنځور وجود دی نو ځان راو کړو او ان شاء الله توبه ته ور اوړم باقی تاسو سره خپل مختصر تعارف کوم او دلته چې زموږ आवाज نه راوځي اف ام کله ما زه دوه ټیم نیسې زه لاسو شو بیمارو لږ کوم زراشه کوشش وکوم کو بیا ما مخکې لا یم زه بدلوم زه تاسو ته مختصر کې شوګر بیمارو نه کوم کوم نه د شوګر نه بیمارو دا څه کوي څنګه ساندې ټول ښه دا زه کار دی چې شوګر باندې خو زما سرپوزه کې انټلیکسر خو زما مختصر تاسو ته یو څو خبرې کوم زه اول تاسو خپل تعارف کوم چې کوم اسکم زما خبرو کې دنیا خبرو کې فرق کولای شي
زوکوت پاکستان دا رجسٹر ڈاکٹر ہوں حکومت پاکستان دا رجسٹر کی میں ہیلتھ کیئر سروس کمیشن اف پاکستان دا رجسٹر میڈیکل فزیشین ہوں سرو بنزم شپاڑا سمون کر دی ایبیٹ بیٹ سی ریپیٹ سی میں کر دی بلا مود سرکاری استاد او ایڈ ماسٹر بات شو بلگو سو بغیر خطے قرآن شریف حافظ ہوں میں ضلع سوابے کے روبے درش وقت بنیاد بائیں خپل کریا اس آگ روایت روان دی کاری میں کرات کی مدرسہ ٹاپ کرے گا شاہ فیصل جھوات کے مٹ مقابل کو خوز علیسی اگستی اور دیر بخ کے تراؤ کی بیسی اگستی دیر بخ خبر رہا اور آگا خیال میں پیس وابی ترا رہا آگا درش کو ختم آرہا مولی فاظر میں کرے گا شاعر میں با یہ اللہ سر غزل نزول زمان پختو کی دی اور دین علاوہ اردو اگردے کی دیر سری کری دی اور وزیر اعلیٰ حافظ خیب پختو خواہ دارتا اعترافی ایوارڈ و سرٹیفیکیٹوں میں لاؤ شوئے دے پختو خدمات و اعتراف کی دین علاوہ الحمدللہ صحابہ کے ٹھونڈ اگر اسپتال زمان دے صدر بندو سا مخالق ضرور زانہ گو رہا دا سر پتی میں جیسے بل زائدہ کلی نے کلاو کم چیز دی ہے دب نور علاقوں پر سون گاڑی خلق کئی ماہ درہ دی لیکن اس مجھے مجھے اسپتال درہ دلو لو اگر ماہ اس نو بیواران مر کر دی زمان سے بماری در ہٹ لوڈ بھی آنو چار پانچ سو کسان تا جی کم زرانی بیواران دی دکھو تا دا دا سیئی چیم دا دری سرور سا وقال اکسی چا تزم دا ہوا تا دو دری گھنٹی نا انتظار کے ناس دی او اسپتال خود اسپتال لائے میں سنٹر دا لیکن پر اپنیشپک سوا روٹین خبر دا نو ما اگر اپنیشپک سوا ضروری نو دا اگر کدا ٹیم رو باسا زمان دے گھنٹ بڑھ گھن دے دین علاوہ یہ بھی جائے زمان کلینک دی ترک بے خور اسلام آباد گیوز ہے بند ہے او تغبائی وغیرہ وغیرہ دین علاوہ پانزو سو رسیوا بیمارو علاج ما دنیا را ورکڑے دے ترو آور دا ورڈ پرو دنیا پسا تھا کاغا شوگر دے کاغا فلے گینگسر دے کاغا فیر گردہ دا کاغا کنیسا دا کاغا گردی گاڑی دی کاغا تخی گاڑی دی کاغا الرجی دا کاغا سرون الرجی دا کاغا سنی الرجی دا کاغا موسیر دے کاغا زار سرخوگی دی کاغا کلون تبی دی کاغا دا میدی دا کلون مسلی دی کاغا دا مسخو بیماری دی کاغا یورکیسر دے کاغا بڑ پیشر دے تو سب دل علاج برزن علاج کن جہاں بیماری ہوں گو گرم بلا خبر دادا چے زمان چاپ ہونا چاپ کتابون دا سر نصیبا دی چاپ ہونا چاپ کتابون زمان دا سر نزیاد دی زمان کتابون دی باچے برخلق بابا نہیں کری دی تب سبت راج برخلق بابا آقا باچا خان بابا بس دیر نمبر سنے پختانوی برخلق بابا پیاری بودی پاکستان یو صدر وزیر اعظم نشتا سر دا موجودا ہو چی بابا نمی را گلے اجرے تھا یا یو انگریز سفیر نشتا چی پاکستان دا برانا بابا سنے ملاقات نمی کہ انگریز ہو کہ بل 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 وہ زمان خوش قسمتی دا رہا چی بابا سنے زمان بارا کے لیے کری دی چی زند اشتیاق نے متاثر ہے زمان نمی شہرے کی اشتیاق ناس دے روحانیت زند اشتیاق نارم او کاش کانا مقبال جو اندے وے زبو لطلوے ہو دی اشتیاق یو شیر یو فرسفہ میں مطمئن خطے خوش جناو گورا درسے دی زمان پر سادر کو بابا نزونا زمان پر وردوں کو بابا نزونا پشوگر زمان زان پینزے کتاب برابر دو گارے دستاو زنگی پینزے خبر دیا ہم غلطی دی بلا خبر آج سر پینزے کہا نمائے صحابہی مرزی سے گدر کری غرص پتال کی پا مرزی طرح کہنا زمان زان دنیا لکن دی پتک بزان لدی پہ ہم پتک بزان لدی لس ایف ایم ریڈیو چینلوں کے ذا آرجن دو دری ٹی وی چینلوں کے دا اینکر کردار مدا کم کنا بلمشم و کنا بیزبان چم سر دا خیبر نیوز ایوٹی خیبر آ او دیار لس چینلوں مارے زمان روزان پروگرام نے چلے گی دا تو کرتا سر اگلو دا دیا پورا خبریں گئی یعنی خبریں گئی باقی طرح ملکی بوری دا مونگ آواز رسی او روز آنا دا کروڑ دا سیوا خلق مان اوری بلا دا دس ہزار دا سیوا زمان انٹرنو گیر نشر شوی دی چکم خلق خشوی دی او زمان ہر انٹرنو چی رنگ دا کچا زمان یو انٹرنو دا بیمار غلط دا ثابت اکڑا نشل لکر روپی نام یا ای دا روخ ثابت اکڑا یا ای دا آئی جواب پیش گا یا پا امریکا کی یا پاکستان کی نشل لکر روپی نام او اب زمان ڈاکٹر خیری و نزی نفس پا شوگر بانے یو سو خبرتا اس رکوما چیزا شوگر ولی دنیا تباکڑا شوگر سشے دے امریکا ولی ناکام شوا دا تاسو دوائی ولی تیزی گی اول لیندہ ہو بیا تماشا ٹھوپاک تو پا ٹینک اور ڈرون
دوائی ولی بمخی روانی دی بیماری ولی بمخی روانی دا تبایی ولی بمخی روانی دا روگ اسپی ولی مڑی رانی روگ استرگی ولی رانان دی رانی روگ وجود ولی رانزور رانی اولی رگارو تی پر بر اخلا کنو رین بات چولا بیام سوکتیت نشو دا دی امریکی سا غلطی اکڑا برا دنیا پسول بغلط روانی دا بپدی با یوسو خبر تاو سرکو ما از خودما درستدارو پینزگی اپتیلک سیلی دوائی خرسول وارده و جب برسکی خرور وارده باقی چکم زارد بارده در پتا دا دما اسپتال کی 400-500 روٹین ده او قسم ده پرا برالمی چی ما بریک کردی ما دکا چی دا روڑه خوراک بگون سکا لنگری غربی تاو ما خام رو اسپیو چی سور فرمانه لدی باتی شی او خبرا روڑه نشو کرده ما سکا نو لسٹاپ چی اندر سو ده شاگرده او خبرا روڑه نشو کرده دا دیر غٹ ترس دو جینا نو دا سر پدیو جنازم چی دا تر سکسل گاڑی راوانی تا با یو گاڑی راوانم ٹک شولا نو اس پدی شوگر بانی یا سو خبری چی دا شوگر بولی دنیا تا باقرلا دا تاسو علایت دیسا کوئی دا ڈد چی تر روانی دی دا ولی پشت پاریز که دنیا تا باشوالا پاریز بام که بیام ستر که لاده گرده لاده وجود لاد پدی بانی یا سو خبریز که بطاو سرکوما رنبی خدا دا چی شوگر یا بلا دا طول دون که خطا بلا دا چی طول دنیا ای دیوی خپی لاده لکه دا میگو در گرلا او برا دنیا رو پشریکا یا نک که دری ازار دکم تاسو مارا دون خطا بلا راسته دا چی دا پیزوانی کور واری دا با وجر واری دا اگه بطابق با سبر استقامت نکار رای دوی مخبر دا دا لبلبه چی دا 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 میدی دا لان دیو پانا پرتا دا دیتا لبلبه وی دا ما شما لبلبه مثال دا چرگر دا وڑی کونترهی دیخوا یوشی با بارا دار درست دا با کنر لبلبه تباشوا سال با تاستو پا تولی دو شو گرده بی خبر ورزی دی تاستو خور ما دا وار دی خوا دا ما شما دا لبلبه مثال دا چرگر دا وڑی کونترهی دا ما خبر بخور واری خیو خبریات ساتهی دوباره چی پدیش ماره یه انتر دن لوب کرو گرامو که مو بازی سرگر زرور میدم که بازی زن بوی بی سه شورا یعنی در پدیش پا کسان خود ما گرن خرچه هم بده که بازی خبر زن بوی بی که نو تا سموزه ای اگه الک تله ده ایسی الک تله ده لکه بوتل راڑی سه مطره ایر اگه اخری سهی ما دیگه ما خبر اولی دیدی د ماشومان در ابلبی مثال چرګاو د وړي پوټړې دي که یو شو باران باندې درست تبا کله تبا سال وتاو سو پتو لګي چې شو ګرځي بس سار د علامات شروع شوې دي استاد سو د ابلبی مثال د غټ ستانه دي غټ ستانه په یو شو باران کې تبا کې به شپه کته کله باران نو وري ګوري چې کله بارې په دوړې دوه په سسې دوه پرې وتو شي اره تاسو ته پته ولګي چې ګړ وړ دي یا تاسو سال پته ولګي چې واړه پور سیوا شي تند سیوا شي خلاو شي گا اډوکه هوګي گا نظر کمی گا وزن کمی گا او ساد اندر کې ني ستړ کې گئی نو تو یې ډېر ګړ وړ دي لاشه ټیسټ وګا چې ټیسټ دی وګر استاد شوګر راو وت نو یې زما شوګر شو شوګر دې شنه شوګر دې ښکارا شه خلک وې پور دې باور کې دیوال لا پروت الله سره باران واري هغه ښکاری کې پور دې باران لا ښکاری دوی خبردار چې د دې مثال داسې دی چې د دیر نه پټ پټ شوګر را روان دی کوم ځای نه د دیر نه لبلبه عمر وګړی د دیر نه پټ پټ شوګر را روان دی او په تلاش کې ښکارا شه کوم ځای ښکارا شه په تلاش کې ښکارا شه ته زر زر ډاکټر صاحب لړ زر ډاکټر صاحب په تلاش کړه ته بندو تړه واپس به دیر ته بوځه اسې نه چې چک درې ته پینډې ته لاور کراچۍ د کراچۍ سمندر ته ودره سمندر بیا خلکو نه خپې روکېږي سترګې روکېږي ګردې روکېږي وزن روکېږي غاښونه نظر بهتر روکېږي تا د دې په تلاش کې راځو شور په تلاش هغه ځای ته چې کوم شور خاره شه تا خو زه واپس ډیر ته ځم چې کوم رپورت پر خبر راغلی او زما شوګر به ختمي کړي شوګر ختم شي که شوګر بیمار ختم شي دا کې نو څوک ډیر ته راځي تلاش کې وځي ټول دنیا کراچي سمندر ته روانه کا انګريز دی کوم مسلمان دی دوی خبر دادا چې ک تلاش کې صرف بن وې کړه برک وې خیر دې ما به سر تلاش کړي برک وې ما غټ خبره وا ما به سر پر بسد راځ پښته خیر دې کتم ډیر ته راځي خو کدم کراچي پر وځي خیر دې قدم فقې ګرمه چې قدم نور د خرابېږي نو دې ته موږ وي صفر بي صدرا او افسوس دا دی چې صفر بي صدرا د دنیا نه پېژني دا د امریکي حال دی دا کتاب دی ډایبټ کرن نو پېتې د شوګر باندې سم د سترګو پر دوه بيماريانو دی په وګړي دا چې دی دا پر دې بيماري په سمونو د شوګر دا د شوګر والا صرف د سترګو ده پردو بیماری آنی خواه داد یورپ حال نی ایدی کتاب نوم در دایبیتی گرتنو پیتی در شوگر والا سرب دستر گذر پردو بیماری آنی ایدی کتاب مالی کرشی بیدی
نو سوچو کې زما کې سال تاسو په بده زما خبر سپړ پلاني دی یو کړو د سیوا خلک ما روزانه وري ټیک شو لا ا د امریکای حال دا چې دبليو شو د اړیکې دنیا ټول هټه دارا و کې په امریکا کې سل کسان نه اندر اجو کې هتیا و د شوګر د لاس اړان دی او سوچو کې دا کتابونه د انسولین د فارمولې د علاج دا ګړ چا جوړ کړی دی دا غي جوړ کړی دی په خپل سره پرور ډور ته په کاندو کپړو په سمندر لا و دی دا باقي دنیا د پرتی ګاډي ډریوران دی دینه وسه تا وسات دی بل چې ته ورځي خیر او روان دی لوګي سی واکې ګو سپریګان په مخ کې روان سپریګان په مخ کې روان دا سپری دی چې جوړ کړی دی په خپل دی ته او ډز دې کړی نو تاسو دلته بل څه په وکی یعنی دا دوای امریکای جوړ کړی دی یورپای په خپل دی ډز کړی دی پور نه او روان دی لوګي سی واکې ګو سپریګان په مخ کې روان دوی مو خبر زده دوی مو چې په دنیا کې ماته یو کس وغځي چې اور شوګر ختم کړي انسولین ختم کړي نه وړاندې دی روخ کړي مړه په ژوند دی کړي په دې کټ کې دونه بچ کړي خواږه په آزاد کړي وزن بحال کړي اره کې ته ګردوري ګردے په فشار اوستي یو قسم نشتر بیا شوګر مایل کم ځای دی امریکا ته کې پاکستان کې ماته یو غزول بیماران لګم مز غر سره سو شوګر بیماران درز 500 سر سو خان تر ګورو زما په لاس والله پاک بزرګون خر شوګر ختم کړي بزرګون خر انسولین ختم شوی دی بزرګون خر وزن بحال شوی دی بزرګون خر نظر په شاته دی بزرګون خر په میله کې ګرځول دي بزرګون خر په دې عمر په اجازه نه شي وي ساره زموږ سوبي ټول نه غټه سپتال په خبر کله نرس خور د دوه خپل کټ کولې مار کوټې ته راغلی نمبر در در کول شم په خبر کې تاسو کول شي بل خبره انګلند پورې ما ډاکټران پیښې دور د پته پاکستان کې ډاکټر دی سعودیا والا قطر والا چې ما بلا سکر دی هغه کلم بوتا خپل پاتې شو دی په شونډو کې پاتې راځي راځي تهران ته د وژنه زمغه به مبارز په انګلند کې د خپل کټ کې وي او بیا واپس ته دی باغ رو او انسولین ته ختم شوی څه دوه لر خبره نه ده پوره صبح زما د رزلټ را ډکه ده او بل خبره اوس په کې زما ځړې په باران بناستی تا زور غوړې ګرځي ته مخ کې رسنګې ته اوس مخ له لګو دی خیمه مخ له بازار شو ته یو پای کې سلو باندې خیمه دولس باندې پاتې نه ونن دولس سیدا د یو په دوی په اړه بیا خپل پای کې سلو ریزو کښو دی کدا برک پیرو خلک وې تلاش ته کراچي ته ولته باور نه دا د برک اوسې دې ریوز کې ګرځم دره دا لا کوم در کتر کم ځای پله دا لا خیم د لوی باندې خیم د ګول دی نو ته پله دا د تخوا کې دا ها جی بارا غټ ښه ښه تا نه راته صحیح الله نور سر در کې لګورا خبر دا ما په لکونو رزلټ دې په دنیا کې زمونه بغیر د الله په حکم نه چا زمون لړ برابر کړی دنیا کې نه سینې درد چا ختم کړی دا نه ځاړ سر خو چا ختم کړی نه ځاړې تبې نه ور کې سر چا ختم کړی دا سب د بل پرشر غ بیمار کوم چې په پاکستان او دوی دواړه په ناکام سره نه اندره ک شوګر دې ک کینسر دې ک پین ګردا په سٹار کې مار چا پین ګردا راځي مار ته تاسو راړل اې بل بیا اوس ته خبرې کوم نورې بل خبر دا ده چې زما په لاس ولا په تر دې سره کې سکړې دي دا د زمکه په مخ ریکارډ ده په مړو کې په ژوندو ټول دي یا زما خبر څه پټ پلا غوړې او نه غلا وای زما خبر ریکارډ کور شي چې تاسو ورو ورو ورته لګل شي ډاکټر صاحب درې میاشتې بولاندې دي کور شي کومه چټي کې بالکل چھوٹی کر میرا دازا کا بدل تو اڑا بس پتہ کے سروں میں تو سب اخل کی اس میں تو کشمیر ہوئی چھ ما درو دی بزور اخا تو اس میں وچ اڑا ہن سب پتہ کے روپیہ تر ما خبر نہ کر پڑ گئی بس صرف پھر اب تو میں شو کر تک رہی او جو کو کہ گوگل زما سارا تو ما خبر بندی والی ہے ڈوڑے کو رکھتے ہوں نیچے شو کر اگے زما لیدر دے زڑار بیمار سی دا بیمار کرے زور مار دے دے زڑار پتہ دا نو پیل ارمی دو پیشتی ما او درور دی پیل کل تسپیم مور آغلی بیماران الحمدللہ پاکستان میں دوبار بیماران دی چاہنیش تا خواہ ٹک شورا تاس بوئی چیزا سا گیتر لار سے برانا پیزش پاک خالا پیزش پانا پیزش پاک سا وقالا ما تا ناسو خلا سو خبر ہم نیدی بلا خبر دادا چے زمان پلا سو اللہ پاک سکر دی آد نا انگریز پی جنو دی مسلمان پی جنی نیدی امریکا پی جنو دی پاکستان پی جنی گنداد موبائل لسا کشتا وامر دل او چې کوم ادارې ته ما خبره لیکل غواړي تاسو ته اجازه ده دا غړ خبره شته ها مخې راځي باقي آینده ما ته سپاتې نشته چې ما په لاسو خو کې یو څوک نه لخه کې ګډل خو کې دا زما کار دی نو اختیار دی ورسې سی غواړي زم د الله پاک نه غواړم تاسو د الله پاک نه غواړي زما بيسان ته ته پاره چاله به الله پاک سره زر کوي خو خاور کې دا خو غواړي پیغمبر سره سره دوه جهان سردار او بادشاہ دی هغه د قران کې الله سوي
قل لا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملاك إن أنتم ولا ما يفعليا إن بيغمبر صلى الله عليه وسلم خلق وتهوى إذا تعرف صدار روح جمعات كذا بيغمبر صلى الله عليه وسلم الله فاقوهي تتدي خلق وتهوى يا چیزی تاسو ته دا نه وایم چې پاسه کړه الله خزانی دی علم غیب دی تاسو فرشتې یم انما انا بشر مثلكم استاذ بشر یو سړی ان تبعوا الا ما يوحى الي تاسو دا علم تابعدار کوم کوم چې اسمان نه نازلېږي نو باقي ما تاسو پاتې شو حکیم ډاکټر پکې سي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې بار دې شي اډر دی شوی هغه څه اختیار نشته دو جانو مالک او سردار څنګه ویږي نو آینده ما ته دا پاتې شي چې ګرځ ته په خېز به کو تاسو به څنګه لیدل کوم اورې بلا خبره ها تر نن تاریخ چې الله پاک زما په لاس کړی دي یو دوه نه دي یو دوه سو نه دي یو دوه زره نه دي په لکونه او زر کړی دي راځي چې کوم چې د قران کوي زما په انټرویو غالي رواني په لاس دوه سو دیا له سوشل دوه په لاس دوه رواني راوخه کې انټرویو یې غلطه ثابته کوي یا ور جواب پېښ کوي او زما د ډاکټر خلیل وزیر دی راغله خو نشته برابر بلا وره نو تاسو ټول چته راځي تاسو ټول کراچۍ سمندر ته راځي نه چا په تلاش کې درو نه نو دیر ته تلشتا دا مې د امریکای حال ښکار کړ ما ته وګورئ دا کاغذونه په کلاس شي چې سار پاسه سان سورې سورې کوي لس کاته دی ولس بار دی او تل لس پاتا او تیسرا پرې وتا شل شل کال مو ځان سورې سورې ک موټي ګوتې لېچې اوس په پینسولینو ځان سورې کوي خېټه په تران اوس پینسولینو سورې سورې کوي اخره کې ما زخم درازو یو ځای نه خو بل ځای نه کوي دا څه شی دی ګنګرین او پلاستیک سرجری ما ته وګورئ دا کار وزن وتا دور وګرځول دور تا صورت یاسین نه ګرځول په دې کې دي سر په دې کې دي سر سترګه دې کې نخاري ګرځه دې کې نخاري طاقت دې کې نخاري وزن دې کې نخاري نظر دې کې نخاري غاغ دې کې نخاري وخت دې کې نخاري دړا د ماسکو زور دې کې نخاري وي خو دې کې نخاري ته دې کې ګوري سرګه د دې یو فائدہ وسر چې په موږ ته تاسو شوګر کاره چې یو ار ډایبټیس تر شوګر بیماری دا غینه پس د دې سپایدا ده دغه وګورئ خورما دا وکی دی ما دا وکی دی دا تاسو ته اړه به ما زما په پرده په اله کوم د پیشن دی خو خبره شي تاسو وګورئ کار شي نه ملا وخت وک شو دی نه ملا ستر وک شو دی دا دا د دې جره باندې د کورتې د پرې باندې د میدی د پرې باندې مې بوتا وخت دی نه مې نو کو شو دی دا زوړې پرتی خبرې کې خاورې دي زما په کتابونو ځاړه د ویني ساسي دا پرتی خبرې دي او نه خبرو ورځي دي ما ته وخت کې دي ازوانی می خواهم ری ری اکنا پردی خواهم رو کش دازه خواهج بخنک بابا پرسپین دیونی خطاب را کرده دی خواهم پر خبر بیا کوئی ما تا وکی دی بدا غذای با تا پند کن مایی ما را دی صحابه تراشی مسلمان و سانه در ماسکو تن را تا انتظار کوئی زما دو خبر ہوتا او چې کلی ترالم دا شیر باندې دور مس پکاو چې بیا ګور دی فاګور بنا ما ته وکی دی ساز وب کېړه مې او رہی ته په خپل پر سپیم دا پر سپیس دا کوي ګرځتا په پر سپیس را ویشي سړي دې څنګه ما ته وکی دی ها د دینه صاحب نه ګاډي کوي مال کوټې ته راځي سوچو کوي دا غد باجوړ د سر دا سه ورځ نه شي دا صاحب یو د باجوړ او چکداري او ډیر بیمار دي یو دوار په درځونو په ګاډي به راوستي ته وکی دی تاسو ستاره تاسو درانه بل خبره هغه دا ده چې تاسو یې کاغس کې سو ګورې مار به سره راشي او ډاکټر صاحب شوګر به سره کنټرول دی چې کته وګورو خو به نشته چې بره وګورو سترګې نشته یو خدای دې پوهه کته کنټرول وکړي کته کاغس کنټرول وکړي تاسو مار دې له خبره راځي چې تاسو شوګر شپږ سو دی او زه سره درانه دا کار خو تاسو ګورم کولای شئ کپل اندل کې ته واچې ته شي کوته بچر کې ټوپر ته شي ټوپې ته شي ټینګ ته شي ټوټې کا درې ته ډرون ته وړي کرا اول دا دل بیا کلو کو پیج بیا کلو کو وینس بیا کلو کو وینس بیا کلو کو میټو بیا کې ټرن او فایزر او ډایو کرالو ایم آر ال او سټا میټو او سټا کلو میټو بیا ډبلیو کو بیا ټریپل کو بیا سنیرو لس او شلو دیر زب بارا چې دوی زب مخ خروانه بیماری مخ خروانه ده بیماری مخ خروانه ده که تبایی مخ خروانه ده تبایی مخ خروانه ده که پرهیز مخ خروانه ده اول لگران ټیپر اخره کې وډوډای مرګي بیا هم سوق پات نشو چتر ارستا پرهیز چتر ارزه اډزي ولې خطا لړلې تاسو لیندیر ته مو ته ورسېدای تاسو کوم کور بیا د وایې سیوا کې ما له صدر علي کسر پاړ او کاغذ دوري کسر داتز برابر وړي په کور کې کوم لیندر وره تو تو پښتش کټو په کار بلخ تو په دې شه کټو په کار بلخ ته ګونو ته واړه دوا دې ته کې کا ډرون ته واړه سړي دا لاسو په شر سر په دې سره په تاسو سر دوځوي ما له صدر علي
پکور کې به پاره شنه شي کپاره شنه شو په جړه تر خراب ډول وسو داس کوي پاره خو شته کړه خو په تا کې څه خوشو ته خو لاړ خښو خراب شوې ته خو تباه شوې او داسې سیوا کې خو پوه شې چې اډه خطر والی دی کنه ایسب صحیح و دا اډه خطر والی دی خبره خبره کاغذ کې تاسو څه ګورئ وینه کې خو هغه ګورئ هم کاغه هغه ګورئ دې ګوتې را چکه یو ریپورت دې ګوتې را چکه بل ریپورت دې چې یو ریپورت دې چې بل ریپورت پنځه میټ دغه کې یو پنځه میټ دغه بل ریپورت یو ریپورت دې کې یو برا کې بل برا کې بل ریپورت دوسا کې یو دوسا راړه بل ریپورت تب کې یو تب راړه بل ریپورت ګڼه کې یو تا وار کې بل ریپورت آرام کې یو ګڼه کې بل ریپورت خوشاله کې یو خپګان کې بل ریپورت باز ګور سره تعلق دې سما په یو مثال ځان پوهه کې په ټوله پر سبب پوه شي یو ونه ده دا یو پتانه کې نو کوسره علي سب تستاسو لا بلبا کې نو کوسره علي ا دوري سړې ولا کې کاکا زر زر لړ د بوټو مایل پسې وی ار جی پتا به شي خدای به شي پاره دی ولې علاج وکا پتانه کې نو کوسره علي دا به بابا د لاسو نه خدا هغه غریب سره کوم دوري علاج کړو هغه ولې سپرې ورکو پیسې دی واغسته وی بس روزه را ماخه مې پیارې کار سپرې کو په پاړو او سار سار ګور پاړو به ته کښنی سموده پاړو شنه دي سړې خوشاله دا کوي کوونه خکېږي پکې نو ور بس څنګه خکېږي تانه کې لوګو سرورو په مخ کې روان دي هغه علاج مچانو کړي په پاړو کې سړواله نور نور سیوا کې ده نو سبا چې پیالې سپری کار وکړو بیا پیالې کار پرې کو ده پاړه دې شنو دي ځکه سړواله نور سیوا شو نو بیا ورو خبره ګلاس تر نو بیا کاندول تر بیا جګ تر مګی تر بالټی تر دوه بالټی درې بالټی هغه کې ډرم ته راړل دا خو هغه ستا سرور خو هغه دا سرندګو چې پیالې نه ډرم ته ورې راړل هغه دا سرندګو چې جړ در خړنه کوم کاروبار ده اخر کې هغه ونه بس پاړه شنو پاړه ځړ سره تاسو ټیس ګوري بس ټیس برابر دی او کته دی برابر دی خو چې هغه ونه ستاسو په شان ډډه شو یو سیده راځه او درځه خطر چې ونه الټا پرې وتا خو هغه نه کاکا ونه رکړې وا هغه په پاړو کې وخته و هغه بیا هم داسې ګورې ماشاءالله ماشاءالله پاړو خیر شته ځکه بیګا سپرې کړو او خدای دې پوهه پاړه روغه په کار ده کړه ونه روغه په کار ده تاسو سره کار روان دي لیندره ته باچا ټوبک تو پټې کو ډرون دا ورسې دی وجود لار تباہ پیو دی شوی چا نظر کا بیگا چا رزور ختم چا لباس گوزور ختم چا گردی فیل سو پستر بڑان دو چا نظر نوزا چا غاخ نوزا چا وختار نوزا پچا عبت رازا سو مندر شیوالے سو گزر سترکی گا پچا رد رزار پسر او بیمار بنیم کٹ کی او نیم کبر کی خبیمہ دیم کٹ شوی او بل برا شوی ماشاءاللہ ماشاءاللہ شوگر دو خیر کانٹرول دی لکھ دا اکل خبر واری خدای پوی کدا کاغذ کانٹرول پکار دی سڑے کانٹرول پکار دی ال ته چاړه سکړه دي ال ته زو داس کور مې چې زکه تاسو غاړ ته وای ګر بیا به ته دا ته پوښتنه کې چې پاړه څنګه ده پاړه خو ته کور کې مشنولې شي بیا به ته دا ته پوښتنه چې څه به ته دا راتل د خپل می ژوند دی نه په تلاش کې دا دې کوم ځای ته راورسیدم په خولاره پرې شو کټ شو پښتې لاس کې غیلا پایدار وسه شو دا یې پرس پایدار وسه شو دا خو ته راتل سترګې به روغه وینې مې نه کې پیژندې نه انګار بګا او نه کې میرا اوس سترګې لاړې پښتې راز کې پښته پرېس کې چې اوس په ګوس کړه ولی شته وزن میراړ ته باش پښتې راځو ولی نو تاسو بیا ته پوس کوي شو په جواب در کولې شي ځکه زه تاسو د سکولې شي نو بیا افسوس کوي او تاسو سم چې امریکا څنګه دی وکړه ټول دنیا ورکو چې په غلطه څنګه روانه ده دا د موبایل څخه شتاو که یو مسلمان او انګریز ته وی چې زما خبره نه ده ثابتول شي نو ثابت دي دا ولس کسادي لس لس لگا خلق پاپی او سر آوری آوری گرا دیار لس یا دل افلا لری خا ایک کروڑ دسی وا خلق پا روزا ناوری یہ پاپ گرے دا ما خیبر دیو سے بیٹی خیبر دن دن سر آچار روڑی پور دنیا تک پور دن دا دا سڑھے دی دا کاکا دی دکی آرابو نخکا دی دی رکھو کی دن نبی نگر دی دی بی نگر خواگ دی بی نگر خواګې دي دا ولې وینې چې خواګې دي باقي موبایل کولی دا کولا دا سی واسه خو تاسو ورک مخ کې راشي کنه بغیر مایکرو ما واسه ته خیر مخ کې راشي اوس ګوردا دوکه کم ځای وشو غلطی کم ځای وشو پوره دنیا ولې په غلطه روانه ولې خبره ولټه روانه ولې د کډیر په ځای ولې کراچۍ ته ټول روان دي ولې راته ځي خطا لړ دي ولې سزا نه ني سو ولې ارسه سیوا شو ولې ارسه تبا شو څنګه غي جواب ووري ما ته مخ کوي لګو دی په کې ورنستي راسي سهلت ته ځي راسي ما ته مخ کوي خور دی په کې ورنستي تاسو په لا شاته لري خور شو ګرځي
ها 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 دي خو غوري ها دا کاکا تاسو ښکاری کړه د کی وینز او ارټریز دی ورې د شریان دا رګونه دي کی وینه ګرځي تاسو کې به دزې کوی دا په رګونو باندې کوی رګونو کې دنه په وینه وینه کې دنه په خوګو چې اوسوره د بمباریو کوي بیا وای راشه ورګ چې ګور ستي جوړ شو نو بیا وینه واره لیبارټری باندې روړ لوړی نو هغه په خوګو ګوري نو په خوګه کمی نو شوګر پاره شنه شوګر کم او که خواګه زیاتی نو پانه زیړه نو ته بیا ډاکټر صاحب له لاشي کښنۍ خو بس جیب کې واسو لړ دې خوشاله شه او که زیړې نو بیا ډاکټر صاحب له لاشي ډاکټر صاحب پړه خو زیړه او یو ښه کاغذ سره ها په ټوپ روان دي ټوپې ته کا په ټوپ روانې ټین ته کا په ټین روانې ډرون ته کا په لښو ټین سولین دي شلې کا سپرې تیس کې پړه ستې نو دا کار خو تاسو کورم کول شئ که دوه ګورې خوري خو څلورې کوي کنه که شل نوټې لګوي نو سلې کوي دوه سوې کوي خو سبا سهار له به ټول ملک کې سرسد و شادابي ټول پاڼه به شنې خو دلته به څوک ډس کوي تا خو پاڼه شنه کړه په ویله کې به خواګورې ډز وکړه خو دلته پاڼه خو شته کړه ځه په جړ تر خاڼه به څوک ډس کوي تا خو لوګې برابر که په اور به څوک ډس کوي راځئ زه ستاسو هغه ځای خیم چې کوم ځای له ګردې تباه کېږي سترګې تباه کېږي نظر تختی غاښونه الوزي خپې مړېږي خپې ګټېږي وجود تباه کېږي وزن کمیږي دړه د مازګو زور ختمېږي هغه ځای ته خیم دلته خو تا پاڼه شته کړه بس خبره د پاڼې وه نورې هغه کیسه ته یاد ده پاڼه دې زړه راځي زه تاسو جوړ تر ځان دخلې ده په دې به څوک ډس کوي او یا ډس دلته په کار ده که دلته په کار ده دې خو وګورئ تاسو هغه کاکا ښکارېږي دا وګوره بارې مازغه دي او کته خواره دي مازغه پراته بارې دي جاړه خوړه نه کته راغلي دي ښکارې دا شتور ده ښکارې ده په دې باندې یو پنځه خبرې کوم روپۍ ته په دغه پوره کوم بیا په چې اوس کوه او بس دا اوس به زه ودی کوم ما ته وګوره زمون په وجود کې صرف یو طاقت دی څو طاقت دي صرف یو هغه مازغه او د مازغه تارونه دي دا زمون پارلیمنت ته اړه دلته نه جاری کیږي طرف سره راځي تاسو په ټولو کې درا یاره داس موږ په ویلا کې په خوګو باندې کو او په خوګو ګورو هغه له پاره جوړ شو هغه ارزو پر سپرې تیس کې درځي په اړه بس ته ته بای ځای ته ځکه چې استر ګورې راړې دي ما زه ولې کار پرې خود وزن ولې کم شو په ولې ودی شو منډه ولې شي والے ساده مول لړ نو تاسو خو صرف دز وګورئ په ویلا کې په خوګو باندې او هغه بیا ویلا واغستو له باټې ور لوړې اپ کې خوګو ګورئ که خوګو ډېری خو پاړه زیړه خو خوګه پاړه شته که ډېرې زیړې پاړه نو ډاکټر صاحب ته نور د ټوپک نوم پټې او ټینګ نوم توپ یا توپ نوم ډرون ته کې سودي ته خو ته بای هلته نه روانه هغه پاړه هر څوک شنور شي دا میراو صاحب په خپله کومه دوی خوري نو که یو ګورې خوري درې دي کې کنه سهار له بې پاړه شنې شوګر به هم څه چالو شو زه تاسو اوس هغه ځای ښیم چې کوم ځای نه وجود ته باه شو کوم ځای نه تبې کړ شوې سترګې لاړې نظر لاړ دا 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 هر ته بای هلته نه کېږي زموږ وجود کې تاسو ته ما تصویر وښو دا میراو صاحب دا تاسو کې مډز وکړو دي تاسو نو یې ته نو لیدې دا دا ویره کې په فاګو دي یې رمونو کې ویره ګرځي تاسو څو ډز ویره کې په فاګو ډز وکړي چې اوس زه بمباریو کې روپیا چک کې چې ویره څه پوزیشن ده زه باندې والا په کې خواږه مو دي کې کمی نو شوګر کمی او که زیات نو شوګر پاره زیات نو دا خاص تو دا دستې شته کنه ته په لیدر والی توپې ته شي توپې نه ټینګ ته ډرون ته شي سانه وټور پاره شي په تبایې دنه برتا تبایې دنه برتا دا کاکا دې بر خبرې کې مازګه دي بر برات دی وکړه خواره دي زمو وجود کې صرف یو طاقت ته هغه مازګه دي صرف مازګه ها پارلیمنت ته اړه دلته جاری کیږي پوه پولیس مرشا دا کته دا دویمه خبره دویمه خبره تاسو ته پته دا جړه دا خران دي دا پارلیمنت ته او دا پوه پولیس مرشا دا پوه پولیس مرشا دا زه وایم وله وتم زه کوم وتم ګربې کې دي تا نو پوه جن صاحب دې تا صاحب نظام یا صاحب نو ورته ګرمې کې دی په ځنه ساتي د مزګو تارو په ځنه د سیستم برقرار ساتي که ګرمې د نن ډېر شو نو پاره ده نو باسي سردې کې دی په ځنه جام کېږي که سردې ډېر شو نو دې تعالی سټیمولیشن جوړ کړو ته کله کمبل ګور یا کله بلستن ګور چې لا برابر او وجود در بیا برابر کی ګاو تاسو کې څومره طاقت ته ځي تارو نو برکت ته او که زخم راځي سر دې تارو په ځنه راځي دا به پس کې ځای بلا راځم چې ساتيږي دا زمو پوه شو په لشه دا دا مازغه زمو سوئچ بورډ د بټنې دلته لګې درې دي تاسو د کته راغلي دي سترګو برت تار جې به رډیو تار به دي جوسر تا ګردي ګورر تا لازم په پګیتا وړ پمتا تاسو د برت راغلي دي دا سوئچ بورډ دی هېڅ دا سوئچ بورډ دی دا بټنې دی او تار ته پګیتا برت او پرچتا کچر دا بټن او تار خراب شو پکې تا بپاد شو برت شیشه پاد شو پرچ بکسه پاد شو
دا طاقت او کمال التا پروت ته دل تا پروت ته طاقت ور بٹن اوتار دے کدا پکیو بلپتے چوا برا گئی گنا کدا تار او بٹن ته ختم شو پکے تا بلا بلپ شیشا دا پر بکسا دا کار بریزی گنا چی بجلی او تار کار بریزی بیا بکسا ہی گنا پر زر ضروری دے اشتہ کڑے دل رکوئی ولے سندک پاتے شو ما تا او گو رہی دا سی زمونگا بٹن او تار ندی کنا دستر کو بلپ او چی بیرے دیو میں کدا تار او بٹن ته ختم شو کیسا دے ختم شو گرے گوری ما تا خا ما دا وګورئ بټن ما ته شو څه چلو شو راګوش لیدو پرې هم لري چې راګوش لیدو یا ګوره ښه تارونو کار پرې خو درو پالې سره راځي سره نن بچې ورې ګورې ګورې ګا او بوس کوي کې نه یو دوه منټه ورس او په بوس کوي نه دای مار بوس کوي دوه منټه لږ صبر وکړه راځو سره ګاډي کوله وړي ځه ورشه ورګه سید عدلا ورشه ورشه دی له وړه درې وړه نه وایخه دی له وړه کوي دا ور وګاړی ته شابه دره چا دا یو زنان دا نه نه مخمه دی کوه دا ټول وړه او مته وره وړه ها ما ته وګورې نو څه چلو شو کچر دا بٹن ما ته شو نو دی خو پاله زراره و هاړو له غشته وره کار نه کوي بٹن ته مزګو تار ته ختم شو نو دا اډو کې اډو کې پاتې لګه قبر خاور پاتې شو څوک بدوانی زلې چې چا لاس ته هغه په کار ده بل وسه په کار شي موجود کې داړو غټو لغټ ټوکې پتون تی مرتا ایران خو کبا ایکسیډنٹ کې او په اپریشن کې بملا کې مزګو تارو نه کړو په لاړ پتر لړ وړو وړو برکاټو ختم نن نه لاندې کبر خبره پاتې شو تا که تور دا پتون دې کې مزګو تار دې مزګو اوس په تاو لګی دا زمو زمو کې صرف یو طاقت ته مزګو تار دا داستا پارلیمنت پوت پولیس ورشه او کدار ارث تر شوګر ولې خطرناک ته شوګر زکه خطرناک ته پکې ورسته تاسو شوګر شو پاغرز په دې مازغو په دې تارو د تباہی هغه باران شروع شو نه امریکایو درو نه پاکستان نه سو شوګر کې نه چار سو کې نه پنځه منټه لا نه پنځه سکند لا نه خوب کې نه پوي خا دغه وجه نه امریکا کې سو بچو پاکستان ته د امریکایو دغه حال نه سر کا سره اندر اځم کا چا بټا بیا ټی کې شوګر دلا سره اندي سر کا سره سپیکر اتیا به شوګر دلا سره هغه یو حال کوم چې تلاش ته خل لندن نو د واشنگټن نو د امریکای دی وکه دی دا باران بس د ځان کرن سرګي کې ودرېږي مخکې چارې د ودرونه دا دومره بیرخ په باران د ستاسو وجود ته سمره کور دی دا غي بهاره کوټه هر دیوال هر بلې وريږي چې یو وخت دا سره شي ټول وجود دلا اوځي بیا یو دیوال درس کوي کله خپل کار په خپله مړې شي تار د بګ ختم نو کار شي کله سترګې لړې کله ګردې لړې کله وزن کردا او درې ما خبره دا دومره بیرخ په باران دی کچا کې دو دیواله ورزره کو دولس نو ما وینشته ما به وسل زر ګرن سر کې ملاوي ښه کې سره وي جره نارسه ګردې خو پیر شي خپل خو کار شي ستر ګرن سو معاف شم نه معاف کېږي باران لا روان دی دا باران را نه چرته نه تاسو وي ډاکټر څه مشاعر سره د چته نه باران را نازل په تخیلات دنیا کې واو ری مونږ په چا طاقت ورو ژوند دیو مونږ په چا طاقت ورو ژوند دیو مازو د مازو پتارونو ته چې هغه کمزوري کېږي او خرابېږي ګډوډېږي نو موږ سره خرابې وکړه خرابې وو اوس ما وره دا مازه د مضبوط تارونه په چا ژوندې طاقت ور دي کاغه شي خرابې ګرو مازه د مضبوط تارونه په خرابېږي کنه نو چې دا خرابې ګنو موږ به خرابې وو مازه په چا ژوندې دي د مضبوط تارونه په چا طاقت ور دي د دې خوراک څه شي دي ژوند څه شي دي خواګه دي خواګه څه شي خواګه ګلوکوز خواګه نو په کوم راستي ستاسو شوګر سي لږ لږ نظام ګډ ورڅ دا ګډ ورڅ ویل په خوګو نظام ګډ ورڅ ویل په خوګو نظام ګډ ورڅ د مازو خوراک ګډ ورڅ مازو خوراک ګډ ورڅ مازو ګډ ورڅ مازو ګډ ورڅ تا پارلیمنت او کنټرولر ګډ ورڅ کته ټولې ادارې ګډ ورڅ تر مرګه چا په دې تارونو ډزو کو چا ولا خوراک برابر کړو اچھا نه چې سموده تیریږي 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 رسل ورګي ستار د ودوم را کمزور شي چې اخر کې مرشي نو ستاسو غزاونه څه شي تاسو هغه زړه مرشي کنه خو په دا یو طاقت وا خو لړ کنه دا پوښ پولیس ولې شو کنه د پیښور د وزیرستان جوړ شو څه تا ورته وو د شي نو تاسو هغه زړه د شي څه کمزور شي تاسو هغه زړه کمزور شي کنه خو هغه ځانګه او کنه نظر کار پرې خو کنه لاس کې ساري شته کنه خو کې کله ستړي کېږي او کله کېږي اوس واوري تاسو ستور مو ځه په لشه وي هر دیوال تاسو روز چې کوم کور دی اوس په دیوال درس کوي خزه تاسو سره دیو دیوال مثال در کوم دیوال څنګه درس کوي چا کې یو دیوال مخې چا کې بل ګوره ها دنیا کې په لکونو خلکو لخ په کوتي او پړډې کړ شو څنګه کړ شو دا سم ته وګورئ سمودا و د خپې خوګيږي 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 دراو سبو سمودا و د خپې خوګيږي خوګيږي
بیا چا یو دیوال مخ چا کی پر چا کی ستر کی مخ چا کی پاو چا کی ګوردا سب لري شو ټول وجود دی خو په وزر قدرت نه کوي کنه دیوال بس مو ته بارو نو ور غیر درزا شروع شي نو دې بس کوي یو سو قدم والی الا بچي چا پی الا نور چا پی کله چې ګر دما کا وکینا کله ټول شپه پاندې چا پی کو خر بخوب باندې شه دې با دې زورونو کور باغ ځای چې ته اگر ما غلې کومه اور بری چې ته باندې راشي دې پتا ده په کرور د سیوا خلکو غوډه خپل پاندې کړ شو څنګه کړ شو داسې سمودا بدا خوګیږي بیا ورورو میګی میګی شي بیا ورورو دیشي بیا بداسي دیشي سره چپل بخپ کټه او چته په چپاله با نه پويګلا په خور د وزیرستان څخه مزبوط تاور ختم کوج پولیس ورځ ختم دلته کار دشمن قبضه واچول کړه ما شو سره غاز غي پکره یو ډرون یو انټیبایټ یو زخم دوی په کار دګي بیا ور بوزي کټ کیه دیوال لول ټکرا باتا بیا او لوټه ماته بیا ټکراو بیا دا بیا دیوال درس کړ ګوتا پنجه خپل پکروړو خلکو نه لاړ دا کیسه ختم شو تاسو له لاسو چت کې د چاچا خپل دی کیږي د چاچا خپل وړي دي څوک څوک زستر کیږي څوک څوک په چا بیا د روغتي غوړي چاچا نظر کم دي چاچا وجود کمیږي وزن کمیږي څوک څوک منډر شي واره څوک څوک چې کم دي نو کمزوري شوي چاچا ډر ديږي په چاچا زری پات راځي څوک څوک زستر کیږي چا دغه باز مزور ختم دي چاچا نو خوخي ځانګي چاچا نظر بلند روان دي لاسو کې له شوګر وره کې زما خیال چې یو بم په کوم لاس کته دي دا ولي یا مسلمانانو د دیر په تبا تبا کراچۍ نه راغلی ولې راغلی دی خو وګوره تاسو ټول دی اوره د پولیسو د سترو د واد تر څخه کراچۍ سم بدل دی دا په لکونو خلک چې راځي دا ګلانګار دوه تاسو مشان وګړه ته راوځي دي تاسو ډز کم ځای وکړي په وینه کې په خوګو باندې او ډز کم ځای وګارو ما زو د مازو په تارونو باندې خبر ورسې ګر تاسو په دې وخت کړی او تبای دل تر واره ځکه خو پاره او دوايي او انګا بنګا سره په سمندر لاو شو اورای کتا اوس چې راستیا حالو وی چې تبا دلته روان دي ته په دې درز را پښ ورکه چې با دې درته ما چې دغه تبا چې ټوپک ته ټوپک ته په دغه ورکو بیا هغه ته کور کول شي نو خبره ده دلته لا د ادم بابا پورا نسل لا داس نه ده کړه نه مړ ول ژوندو دلته که الله پاک په لکونو زره داس کړه زما په لاس وی کړه ده او زما سره د خپل خبرې نه زما بیا دا غزا او دا میدان مې ورته وسوک ټینګي انت بس څنګه سو خبره کوي مسلمان باندې خبره ای کانګریس بکای او ری کرا نو زما سره د خپل داس نه زې کوم داس کم نه غړ داس بیا تر چیزه کمرېس په ژوند دی کول دی او کټ کول نه پښکړې دی او شو کړې چې سبا ته وي دا بزرګو بزرګو زړه کړې دي نو آل تر بیا پوره د ادم بابا نه نه سم راشي کړه کانګریس مسلمان ته به یو ځل جواب دی ورکی په امر دې نو زما داس دلته دی دلته به ته بند تړم کرا شي کیوس او مخ په در بیا تلاش تکوم تاسو په موټر وېرا غري کې په چټي روډ او کوکاندو کا پرو زما خبر څه پټ پرانه دي لکه ته چې دا له وګوره چې کبه راخی کا نه زما خبر به وړه ټول دنیا یې وړي په کروڑونو خلک یو 1 کروڑ سیوا ما په یوش په خلک وړي او ری دلته به دا خبر خبر مو زم کو دلته به ته باندې تړم او مخ په دنه بیا تلاش تکوم که الله ته منظور وي ځکه چې الله پاک دا ډز په لکونو زر زما په لاسو کړ دي او بل انګريز مسلمان دغه دا نشي کولی مخبر تر راشته کوم په سمو موټر وېرا غړي کوم چې ډېر وروګو په کاندو کا پړو درته خپل خپل ګیر خپل خپل ګاډ خپل خپل ګیر خپل خپل روډ دی شوګر څه جراسم خو نه دی کنه ته ټي وي په شان چې وټور یو ډر وکم شوګر ټي وي جراسم د مایکو په چارو د ورکولوس زګه کورسونه دي دا د لبلبی نو کوسته چا د لبلبی سر کینسر دی کارسینوما اف د هډ اف د پنکریاس د چا سیستم ټیمو رسولای دي چا ابستراکشن نه لای باندې چا لبلبه او چا دا وړه دا زخمی دا پرسیدل د انفلامیشن د انفیکشن دی د چا کې مور خپل نیا بابا الته نه تو خون کې شیر اغله د هریډیټو جینټیکلی په جین کې جینیاتی تور موروسی تور نو دار چا ځان د لکه سر سو پرندر وایي سو پتو با چا لګ بخښه چاړي د چا ته بای لګ شوی چاړي را چا لبلبه یو مسره چا کې بلا چا سه ته مضبوط دی چا کمزور دی چا د بیمارو خلاف طاقت زیات دی چا کم دی په یو کړي کې یو بار انور یو کوټي سر سره بل سره بل سره او ری په چا باندې ګورې درې په چا ډېر چا به یو بل کمزور کړي چا بل سره کوټه مو ته مضبوط دی سمو کمزوري سو په لاس کال کې خراب کی سو په شرګ او ری سو په لاس راځو کوم خراب ول شي نو خبر زاده چې تاسو دا کی سره ان شاء الله مخبر دی خو کوم او باقي پاتې شي پار پر ریس لبلبې په زما د تاسو سره طریقې په خیم چې زما د علاج د بغیر څنګه موږ شوګر خکول شو چې د شي وسره مجبورې ا دوه پیسې زما په دوی شي ورکول حالات په دنیا کې کمترین غیر زما د دوی دي ترې زما په لاس کار کې روپې نه سیوا کوي تی شو را دومره کم رټ چې ما سره تاسو هغه ته راځي نو تاسو کرای نه وکمي کرای هم ډېرې ما سره کاو زما دوی پیسې کمې پیسې نه اړم تی شو دا ول شاعر وبیا
ڈاکٹر ہیں زما دعا دادا امید دار اس رسول اللہ شفا در کی اور انشاءاللہ در کئی با باقی چھ کم دے کم اس کم دا منی زما پر اس مطلب دار کے اوکس ٹک شوئی دا منی کچر بدی خبر ہم یقین نہیں بلکہ زما بیمار دے تردن تاریکا کدے دے خلستان دورا نیز دا روپائی ترا ما دا دے بیام تے بلا سرزو کی پاو پشاہ راوستا کدا پشاہ راوستا کی دل اس کو بدیر کی ناس ہوئی اس کو گرازے کی سبول اور رہی نو خبر دا سی مال کو تلاش کی سکرا شکر سر بسکر دا اٹھول کرا چاہی بارا دینا نو مطلب دا خو مریض ما پلاس والا باقیو کس ٹک کرے چی پدی یقین ساتے دا ہے پورا دنیا خو یوم نشی خیر ہے او کدما تاسو سے راجع بھائی شپا گاتا لشل کا سر کدی کی یوم اللہ پاکتی کدما درات لو او ساسو جمع کرنسو مقصد دعا پورا شو باقی بیا ہم دو پورا دا امریکی اسپتال لخی وزا پورا امریکی پورا اسپتال خوی بسر کارا گئے وہاں تا ٹھیک ہو خواہی کارا آپ آدم ہے ڈبلیو جوری پورتا مگتا کیا کدر شما مورد بلا خبر دادا چوزا دا پال پر اس خیمہ ترکی دا تا خیمہ در ابلوی یو دشمن دی اگر بر اگزان بچ گئی اتے دوستان دی اگر بخپل گئی کدر ما دوی در پاتی شو ادم ہم دی خبر تاسو امالو گا نو بیا ہم دا نیمی نسیوا بخپل کور کی خاکی گئی بغیر زمان دوائی او کہ چاپ اسٹار کی شو کردن و قسم دی پا اللہ تعالی چ په سوالو خلکو لا به بغیر د دوای له شوګر خط به کړی ښا ما قسم وکړم خو به ملامت از کریم چې خپل دوای خرصول لس قسم نه خورم ما قسم دې لا وکړم چې ما دوای اون خورم اون خو ګریز ما په طریقو مفتو کې عمل وکای دا قسم استاسو د پاره وکړم دا که ما کار خاري برګنو ته دو قسم نه نه وکړم په شوګر ورډر زیات پوه شي کنه نو بالکل په ځان اعتماد ناراضي ته شو لا یعنی پا سٹارٹ کی شوگر تو بغیر دوائی بغیر پیسو دل ختم ہوا دے دا گھٹا خبر اشتے دا قسم مستا سو رو پایدے دے پارا پڑا پلے پایدے دے پارا پڑا دے پڑا دے کدما با خبر چاہ مالو کر پس ساون زرگون خلق کرنے ختم کرنے مالک بھی مارا خونے دی اما اللہ ستا پکار کی پر لکنو خلق کزی صحیح شولا نو دا سو کئی چی دا یو دا بس بوگو دا بوم بوس کئی چور انشاءاللہ دا پسی دا پال پریز اگا اتا ترکی دا خیمہ او په کور کې او شپږ سیده بدل کړي په سوال بیمارونه بس کېدل غواړي زما په زرګونو لیکچر دي ښه بابر ده په زرګونو لیکچر دي زما په زرګونو موضوعاتو د میګینې واخله د سپوږمۍ پورې د زما په یوسي په ګڼو پروګرامونه شوي ټیک شو او سره د سیمه به چاپ او نه چاپ کتابونه دي او وزیر الله اوس خبر پښتو لپاره ای وړي اپته به زما خبر ده زما د خبر نه لږه فائدہ اوچته ده او نه ګره پیسے پتا سو تو اڑم سی اپ دوائی کی بتو شی یا بیمار گاڑی خرچہ ہم دے او تو پیسے اڑو نہ پھلا راز مڑے چتا دم تا صحیح شو پیسے ز گتم راز سو ما دے سو ابے دے راے ایتہ پتا اوری کرا اگے نیم نہ گتم تلا سو کاں نہ مار پے رڈی سی وگرا لان کی بوٹی سو پے زر زر پے خطر دی سرم ہم نہ شی پٹرول پر ور شی او تو ما کا خدمت تے پیسے گتم نہیں گرے مار سی ما چل چل لوڈ پاکستان تا تو پیسے ما گرے دے کاں پھل دی وسرا پھل دور بارن دے چاری دے مام پورا پاکستان کے علاوہ کو دی بھی راو سے تھا باہر ملکوں نے رنگوں راگلے جی کو صحابہ کی وکیم راگلے دے بیمار ہے مرسل راگلے کی نہیں راگلے باہر مرد توڑا دنیا میں پیجے اللہ کو کو خبر زیادہ چھتا ہوا زبا خوش آئی زبا خود بغیر لکس را دوائی نور کو نا زبا زارے بھی باران دی کرا تر ماس خوتا نہ رہا تو آپ کو تقبائی کی ناس ہی کرا کہ کوزی تر آگلے ماس خوتا نہ پورنا سے ہی کرا نمی کو باران کر رہے نمی کو وریتا اور نمی وقتی اپنا بنا وقتا کن کدو سا وقسان پکے تش تری چیتا رہا ہوں زید زمان پیسا خبر ہوئی کرا تو شوئے پیسو در آگے لگے خبر ہوئی کرا تو اللہ دوائی ورکوم سید ما پورا لیکسر واو رہی تاریخی در تاروک ہم جو کور کے وسنگا خاکے گئی کہ دی شو پکے تش واپس لار شئی چولے گرا شئی ڈاڈر سے خبر ہوئی کرا کہ دی سارا خشوی اور دور پہی بس مینشتے کاغین ہم پاتے شنو بیا مایا را شا پی زمان سے نشتے کہ درے گھنٹے آنا کہ در گھنٹا کہ ڈن نمکوم نم بدلا سارا پہنچ زور پہی رہا ہوں زمان نولا ستن شو بی دی یوش چک بھی نم دے خوش ہوئی کرا نو خبر دا دا چې دا نن سبا تاسو کوم غزا او شونډه مې لمس شو جام تر رسیدم دا زما دې کتاب یو څومره صفه دا نو په سونو کې راغلم موسیقي سره ویل شي خو غلطه لري مګر نو خبر بابا غزا څه بیا دې کوي واه ورې دا نو خبر دا دا د موس بو کو دا مرچې یو کړی شوګر وارا تاسو به سفرې مرچې و نو دې ته وامه مرچې و خړې بوتل وبسته ها په کوټه کې ما شکر ورمه په کړو ریجو خو دې په لنګار کې اخره کې صرف یو شی به زين دراله ان ته خو میلې پر ایول کې چې یو مشکې بل ته یو جنازه په کې تیار وي خدای په کې د پسوند خلک دي او اسه په کې زړه والا پر پښور راغلی او بیا شپه چې خپل ګولې کې زاګړي او دلته یې 12 پوره نو اسره چې زمو مخالف مینوال هم په لکونو دي
کله چې خاصه دا رجب په کوم څور دي کنه مشو پروپاګاندا کوم ډار څه پښو غاري جو خورولي کله په څور په کانونو موږ په پښو غاري جو خورولي دي پپسي موس کوي مټای موږ ښه به راځي ما کور ولا وای وتا به اختر روانه دا وګورم څوک مني ته مې ان شاء الله دا وګورم بیماری وای چې یو بل راشه ته وځي دا که ما په لکونو بیماران دې سر دیو ته خیر دلته خو یو زوړ دي خو وګورې تی بیمار و مې ودار خړې ګړې کړې اور نے وعدہ پڑھ لے چرگا نہ سنت کے پڑھ وعدے پڑھ لے چرگا نہ پڑھ دی ارس پڑھ دی تو یہ پارے دینے تے کہ مکل کلا نہیں تو پڑھ بیمار ہوا خوش ہو کے خراب شو ٹھیک ہے بس پر وہ مرے تو دنیا بغلا تھا وہ خبر سے پڑھ پڑھا نہیں کہ یار لگا یو کر خلاص میں ماما ما زمان دی کھڑی راستی نہ تو اس سے سمجھ Все похоронили? Да, сука, да мы с помощью, дай тогда, дай тогда. Ой, здесь два, ты не один. Дай тогда, вон там. Папа, что ты не ел? Папа, где это, что было, э?